زه وسه یو ډېر مشهور عالم ته دعوت ورکوم چې دغه خلک په دې باندې ډېر زیات قدر کوي. هر عالم د قدر ویاړ وي، خو دغه قدر په دې وجه باندې هم ډېر زیات کېږي چې هغه اسلام په ډېر دلایلو باندې، په اسلامي موضوعاتو باندې بحث کولی شي، او خلک په دغه وجه باندې د نورو علماو نه ډېر ممتاز ګڼي. زه را غواړم مولانا طیب صاحب د پنجپیر. نحمده ونصلي على رسوله الكريم، اما بعد، خواږو درنو عزتمندو مسلمانانو پښتنو، زمانه مخکې ډېر ورونو د پښتو خبرې وکړي، د پښتنو خبرې به کړي، او د پښتون قام د یووالي خبرې به هم کړي. وزه لاندې او مختصره یو څو خبرې کوم چې پښتون او مسلمان دا څوک دي. دې کې هیڅ شک نشته چې ټول انسانان د حضرت آدم علیه الصلوۃ والسلام اولاد دي، او فوقیت د انسان دا په تقوا او په پرهیزګارۍ باندې دي. او الله رب العزت په هر یو دور او په هر زمانه کې قومونه پیدا کړی دي. په دې قومونو کې یو قوم پښتونوم دی چې هغې ته پښتون او پښتون ورته وایي. د هر یو قوم څه خصوصیت یي، څه رواجونه یي، نو د پښتنو څه خصوصیت او رواجونه شته. تاسو وګورئ کم ځای کې چې لس دولس کورونه د پښتنو اوسیږي، نو دوه څیزه لازمن په هغه ځای کې یي. یوې ته اجره وایي او بلې ته جومات وایي. دا دوه څیزونه چې یو اجره او یو جومات و، دا د پښتنو مشرانو د دې لپاره جوړ کړی و چې کم یو سړی ښه پښتوني نو هغه به ښه مسلمانی. او لازمی خبره ده چې کم سړی په اجره کې به کیناسته نو هغه به په جومات کې هم کیناسته، او کم سړی چې به په جومات کې و نو هغه به اجرې ته هم راته. خو د اغیارو د لاسه د اجرې او د جومات په مینځ کې خرانډان کېښودی شو. څه یې د جومات کړل او څه یې د اجرې کړل. کم خلک چې په جومات کې کېناستل نو د اجرې خلکو ته هغوی په بد نظر وکتل، او کم چې اجره کې کېناستل نو هغوی د جومات خلکو ته په بد نظر باندې وکتل. نتیجه دا راووته چې د جومات خلکو د اجرې خلکو باندې د قومیت الزام لګو، او په دې الزام یې هغوی بدنام کړه او د مسلمانانو د صف نه ویستل. کم خلک چې اجره کې کېناستل نو هغوی ملا داسې بدنام کړه چې گویا که د دې ملا هیڅ غیرت او هیڅ پښتو هم نشته. او داسې نوې خبره نه وه. علامه اقبال هم یو ځای کې وایي افغانیوں کے غیرت دی کا ہی علاج، ملا کو اس کو کوہ دمن سے نکال دو. ملا د اجرے سڑی تا بد قتل، او د اجرے سڑی د جمعات سڑی تا بد قتل. حالانکہ دا سے نوا پہ اسلام کے د قومیت ذکر، او پہ اسلام کے قومیت داشتہ کدا نوے، نو پہ یو مقام نبی علیہ السلام اولار دے او آواز کئی انا نبی لا کذب انا ابن عبد المطلب.
زه پیغمبری ما در اوجن پیغمبر نیم او زه د عبدالمطالب د خاندان نیم خپل خاندان خی یو بل پیغمبر چې منګه او تاسو پښتانه څوک وایي آریان دی او څوک وایي بنی اسرائیل دی خو د بنی اسرائیلو یو مشر حضرت یوسف علیہ السلام په جیل کې ولاړ دی او چې تقریر کوي نو هغه وایي واتبعت ملت آبائی ابراهیم او اسماعیل او اسحاق اول خپل خاندان خی خپل نسب خی او دا غین آباد د توحید آواز کوي او مسله د توحید بیانوي مونږ چې کلمه وایو نو مونږ وایو لا اله الا الله محمد رسول الله و عبده و رسوله ام وایو اول عبد او رسو رسولو کله چې او سړی اول پښتوني رستو هغه ملا شي نو هغه د قوم نگهبانی هم کولی شي او هغه د ملک نگهبانی هم کولی شي د انبیاء علیهم السلام تقاریر سورت اعراف او سورت هود کې ذکر کوي نوح علیه السلام هود علیه السلام صالح علیه السلام شعیب علیه السلام هر یو آواز کوي یا قوم عبد الله ما لکم من اله غیرو وازما قوما وازما قوما وازما قوما که د قوم آواز نارواوی نو انبیاء علیهم السلام به دا آواز نکو په حیواناتو کې کمزور شی وړوکی شی میږی دی او سلیمان علیه السلام په لار روان دی میږیان خاوره راوباسي دا هغه یو مشر دی وړوکی غوندې دی نو هغه میږیانو ته وایي یا ایها النمل ادخلوا مساکنکم لا یحطمنکم سلیمان وجنوده وهم لا یشعرون میږیانو سړو ته دننه شي د سلیمان علیه السلام فوج راغې خپو کې هم دلنه کی د هغه په زړه کې د قوم جذبه وه د هغه په زړه کې د قوم نگهبانی او د قوم مینه وه نو هغه الله ته دوره محبوب شه چې د هغه ذکر قرآن کې وکړ یو قومیت دی او یو عصبیت دی دواړو کې فرق دی قومیت د خپل قوم خیرخواهی لټول عصبیت پردي قوم ته بد کتل او د خپل قوم صفات کول عصبیت په مسلمان کې نشته او قومیت په مسلمان کې او په پښتون کې شته خبره مې دا کوله چې یو اجره او یو جماعت و د اجرې او د جماعت په مینځ کې خرانډان کېښودی شو ملا او پښتون جدا جدا شو نتیجه دا راووته چې د پښتون زوی به په جماعت کې بانګ وی نو پلار به کور ته نه پرېښوده وې ما شرمې د ځان نه د ملا جوړ کړی دی دا الله احسان و نن بیا زه ګورم چې هغه پښتون قام او هغه ملا یو ځای کېږي هغه اجره او جماعت یو ځای کېږي او کله چې دا اجره او جماعت یو ځای شو زما مطلب دا دی چې هغه ډلې هغه جماعتونه چې هغه د دین علمبردار دي او د دین خدمت کوي هغه ډلې چې هغه د قام د ژبې او د پښتو خدمت کوي کله چې دا یو ځای شي نو دا په ټوله دنیا حکمرانی کولی شي